دا کې چې روډونه بند یې موږ په ان شاء الله تعالی لارو کا ختم کوو ورسو دې د جنون وې جنون دا جنون ته نه دی کېږي حکومت عمران خان د دې ملک ستار د دنیا ستار دی هغه مخکې دی موږ په شور پسې راځو موږ خپل خاور خپل اختیار دا به ان پی او لوي خو افسوس خبره ده چې هغه هغه پوره نه کړه دیس لیډر را کړ عمران خان په شکل کې چې هغه به د دې ملک د دې د خلکو د زړونو ارمان پوره کړي خپل خاوره خپل اختیار پښتنو تاریخ ته وګوره هغوی چېرته چا غلامي لیدلې هغوی شل کاله دیر دېرش کاله جنګ کړی هغه شهیدان شي دي ټوټې ټو شي خو د چا غلامۍ ته نه یې جوړ جی بالکل دا عمران خان د ازادي مارچ دپاره د ټول ملک په شان تي د سوات نه هم د قافلو د روانګۍ سلسله شروع شوې ده او چې کوم اطلاعات دي د بحرین مدین کالام خوازخیله مټه بریکوټ لنډاکه او د دیګر نورې چې کوم علاقې دي اغینه ډیر ګڼ پښمیر تعداد سره کارګونان راوتی دي چې هغه به دا ډیویژنل کوارډینیټر او دا ډیډک چې کم چیرمن دی فضل حکیم خان دا هغه په قیادت کې به هغه قافلې د لنډاکین روانيږي او په دې ټیم په میلډا کې په ګڼ شمیر تعداد سره ګاډي راغلي کارګونان راغلي دي او هغه دلته ولاړ دي چې کم ازادي مارچ ته چې دا هغه د سوات سره سره د ټول ملک د کارګونانو د هغه انتظار کو او نن هغه د انتظار غړي چې کم دي هغه لحظه چې کم دا هغه تم شوی دا منګ به خبري کو په دې ټیم کې زموږ سره د ملکن ډیویژن د پی ټی آی کوارډینیټر فضل حکیم خان هغه موجود دی دا هغه سره به خبري کو ډیره مننه جی تاسو نن اسلام آباد ته رواني گئی سب وای سونه کانوای برواني شکریا ډیر مننه زما د الله نه امید ده سمره عمران خان چې اعلان کړي د بده خیبر پښتونخوا نه پوره کیږي او زکه دوته د پته ده چې دا یو سیلاب ده دا ومو سیلاب ده او خدای ضرور ده قوم ضرور ده عوام ضرور دي نن زدو ته دا وایم چې زمنګ درې نیم کاله عمران خان وزیر اعظم دو روزانه دو په هفته کې دو درې میاشتې بعد دو څومره پارټیانې چې دي دا چار پارټي دا یو ادو به اسلام آباد راتلو موږ ته یو کنټینر لګولې چاته یو لګولې نن زاریان دا ما چې دوه ګولې یریږي یو طرف ته ټوټل اچار یو طرف عمران خان یو طرف پی ٹی آئی د پی ٹی آئی د ورکر جنون د نوجوانانو جنون دو دومره ایریږي چې راغه نو مطلب موږ مکمل قبضه کوي دا دوه خپل یره بیا مونږ دا نن تاسو ګوره شنګلا دیر باجوړ سوات بنیر د ملکن چې سومر جندي یو سیلاب دی د سې نوجوانانو نوتی چې په لکه لکه پته نه لګي دا د خپل بل ته پاره دی د خپل خاور ته پاره دی او الحمدلله پښتنو تاریخ دا وګوره هغه چیرته چې غلامي نه لري هغه شل کاله دیر دیر کاله جنگ کړي اې شهیدان شي دي ټوټي ټو شي او چا غلامي ته نه جوړ زمو ملته منګ خپل خاور خپل اختیار دا به ان پی او لوي خو افسوس خبره ده چې هغه هغه پوره نه کړه نن الله پاک رحم وکړو منګ الله دیس لیډر را کړ عمران خان په شکل کې چې هغه به د دې ملک د دې د خلکو د زړونو ارمان پوره کړي خپل خاور خپل اختیار چیرمن صاحب دارا ته وایي چې پرون چې کوم اطلاعات دي موټر وې بندې جی ټی روډ بندې چې نورې کوم لارې دي هغه بندې دي چې دا روډونه بندې تاسو به څنګه اسلام آباد دا خو خوندا کې چې روډونه بندې موږ په ان شاء الله تعالی لارو کا ختم کوو ورسو دې ته جنون وې جنون دا جنون ته نه دی کېږي حکومت حکومت آی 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 دو چې دا خبره کوله چې د مل تبعی روانه ده الیکشن کو چې الیکشن کو وستول نه روز میدان ته مونږ ته دا خبره کو چې تاسو ټول یو طرف ته شي ان شاء الله تعالی پی ټی بل طرف ته پته بوله کې قوم د چا سره ده او الله په چا مهربانه کوي چې دا قوم د چا سره ده او دا زمونږ منګه په سفر روان یو د مرګ جون هیڅ پتن لګي دا څومره جنون چروته دا راته ز الله ماینی زکه چې تاسو د دې ملک ته پوز د مسافر نو کوي چې دا غو سره څومره احساس ته د ملک نشي دا ملکی صوبه به گاډي او چلے صوبه به ریډو چلے صوبه گاډي گاډي او چلے صوبه به دیاډي وکي صوبه به خاني وکي صوبه به غریبي وکي خو دا ملک نو زدا ټول ته اپیل کوم یقین وکا الله دې نکي الله دې نکي دا کوم کمرانان چیناسته تاسو ماته وای ته دو په انګلند کې ته دو په جرمني کې دو په جاپان کې دو په عزت ته نه شه مور دې سیمل ته جواب ته بچی دات نه دې سیمل ته تاسو نشم چې دلته به کوم زدا سوال کوم در خپل قوم نه چې ماته دې وخی چې د عمران خان زړه لاله پرتی دي په بار ملک چې نشتا نو په دې ملک باندې کې په دې خاور باندې هغه سره په دې ملک باندې چې دلته جیدا دي او دلته ارسې ډیر مننه چې کم ستاسو د نننه چې کم مارچ دا نننه چې کم مارچ دا به تر کمی پورې دا د عمران خان خوخه دا زم د کفتان خوخه دا هغه موږ ته چې پزما کسملې کارګونان تیار دي
قوم تیار دی سائلنٹ میجری تیار بیکونه راغستی چنه او راغستی او به او راغستی زتا ته زکه ما چې په پیسې جنگ کې کم چلشه دام الاتی جنگ دی ملک دیواله کیږي من دا ملت پار لګیو ملک را روان دی بس ایئرپورټ ډاکومنٹ دا پار زو او ازادي مارچ ته داګه دا پار 25 تاریخ ورکړو نن هغه پوره شو ان شاء الله موږ روان یو کم چې رکاوټ ته موږ به ان شاء الله هغه مخه سره موږ عمران خان په وینا باندې اسلام آباد روان یو او دا بیگ می هغه سره رانه سن الله له نو شریف له می خړې دړ ګولې ما هغه سره موږ هم اسلام آباد روان یو تاسو وای چې روډونه باندې موږ ان شاء الله دا روډونه سره ختمه په اوزو به اسلام آباد ته اجي بالکل د سوات چې کم سټي میر دی شاهد علي خان هغه هم دی قافلې تر ورسېدو چې هغه به اوس د دې ځنه اسلام آباد تر وانی کې دا هغه سره به خبرې کوو چې هغه به دی خپل سوال ډیره شکریا ډیره مهرباني کاکا تاسو شکریا ادا کو نن زمونږ د پرمن کم احتجاج چي دي د ازادي مارچ ان شاء الله تعالی زمونږ تاسو کتلې په 2016 کې خان صاحب چې کله وینا کړې و لولنې قابلیت د دې گراوند نشور شي و بنګال تر رسیدلو و ان شاء الله نن بم د اعزاز به ان شاء الله مونږ تحصیلي سواد تحصیلي چې ان شاء الله پاټک باندې بلولنې گاډي چوډیا به ان شاء الله غواړي ازادي حقيقي مارچ د عمران خان په وینا شروع شوې ده کارکونانو ته د دې ملک خلکو ته څه پیغام ورکوي دا په د پاکستان په تاریخ کې لیکل کیږي ازادي مارچ دی د دې امپورټډ حکومت کم چې د امریکای په بنا باندې راغله ده دا د دې خلاف ته زمونږ صرف دغه مطالبه ده چې کم عوام چې دی هغه له دې واپس لاړ شي دا هغه له دې منتخب شي دودي خو چې نوې الیکشن شي هغه اناونس شي ځکه د عمل چې په کوم حالات روان دي د دې نم اندازې لګي چې د دې لګو روزو کې خدای مکه خدای مکه دینه مسری لنګ حالات جوړیږي موټروې بندې جی ټی روډ بندې ټولې لارې بندې شي وي څنګه برسې اسلام آباد هغه لاري بند ویل آئنده لا عمل بس دوه ډیر زیات بیوقوفه دي کمقلان دي ځکه یو په موټر وی باندې زمونږ لار نه روکاو کیږي د موټر وی نه هغه طرف ته دی طرف ته د الله پاک لویز مکی دي ان شاء الله دی یوت ته دی جنون ته د غیس حیثیت نه لري او ان شاء الله په 3 بجې به په سرینګر روډ ان شاء الله د خان صاحب سرشان ان شاء الله بالکل چې کم کارکونان دي هغه ډیر په جوش او جذبه سره دي او د دې نه هغه رواني او مختلف مقامات باندې هغه ته نوري کانوایان نوري قافلې هغه هم ولاړ دي هم د دې نه پس بعد تاسو ته نورم اپډیټس تر کوم زمونږ سره اوسئ د الله پامان.